بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږه چې کوم لاست لیکچر و هغه و د کاینامیټکس په حواله باندې یونټ 2 کلاس 9 په کې مونږه د کاینامیټک ډیفینیشن کړو او ورسره هم ریسټ او موشن هم ډیفاین کړیو. اوس مونږ راځو د موشن ټایپس ته چې ټیک دا ریسټ مو پیژانده موشن مو پیژانده، خو اوس زمونږ سره ټایپس د موشن کم دي، د موشن ټایپس کم دي. نو راځو د موشن ټایپس طرف ته. نو ټایپس اف موشن، ټایپس اف موشن، ټایپس اف موشن. نو اوس ټایپس اف موشن زموږ سره کم دي. زموږ سره مینلی 3 ټایپس دي د موشن. مینلی زموږ سره څو ټایپس دي د موشن؟ 3. یاد ساته چې مینلی زموږ سره د موشن 3 ټایپس دي. صحیح ده؟ یو ته ویل شي translatory motion، translatory motion. دویم ته ویل شي rotatory motion، او دریم ته ویل شي oscillatory motion یا vibratory motion. oscillatory motion یا ته ویل شي vibratory motion هم ته ویل شي. ها، oscillatory یا vibratory motion. ٹھیک تا؟ بیا چې دی منګه translatory، rotatory او vibratory motion چې دی، یا translatory، rotatory او oscillatory motion چې دی، دا به موږ څه کوو؟ دا به موږ اوس ډیفاین کوو چې translatory motion څه ته وایي، rotatory motion څه ته وایي، او oscillatory یا vibratory motion څه ته وایي. نو translatory motion چې دی سمپلی په translatory motion کې به د باډي چې دی دا به زموږ سره به څه کیږي، دا باډي به خپل پوزیشن چینج کوي، خو دا باډي به ایز ا هول خپل پوزیشن چینج کوي. مثال په تور باندې داسې به نه کیږي، مثال دا مارکر دی او دا زموږ سره translatory motion کوي، دا مارکر زموږ سره څه کوي، translatory motion کوي. نو دا خبره یاد ساته چې داسې به نه کیږي چې د دې مارکر دا سر چې دی دا په دې طرف باندې رواني، دا طرف به داسې رواني، دا طرف به داسې رواني، ایز ا هول په یو ډایرکشن کې به ټول څه رواني، په یو ډایرکشن کې به څه کوي، دا به موشن کوي. زما د خبرې مطلب دا دی چې باډي به په translatory motion کې خپل پوزیشن چینج کوي، خو ایز ا هول به خپل پوزیشن چینج کوي. داسې به نه کېږي. مثال په طور باندې دلته ته اوس دا یو کس، زه اگزامپل ځکه ورکوم چې لکه تاسو پرې ښه پوه شئ. صحیح ده؟ دا زموږ سره څه دی؟ دا زموږ سره یو کس دی، دا سترګې دي. صحیح ده؟ داسې کار وشو چې دا کس دې سایډ ته روان دی، دا کس دې سایډ ته روان دی، او زه ته وایې چې دا translatory motion کوي. دا څه کوي؟ translatory motion کوي. نو داسې به نه کېږي چې د دې کس دا سر به دې طرف ته رواني، خپې به دې سایډ ته رواني، لاس به بره ځي. داسې به نه کېږي. بس ایز ا هول به دا باډي څه کوي، دا به ایز ا هول خپل پوزیشن چینج کوي، ایز ا هول خپل پوزیشن به چینج کوي. یا به داسې نه کېږي ایز ا هول به خپل پوزیشن چینج کوي. مطلب د دې خبرې دا دی چې دا باډي به داسې نه کېږي چې سر به په translatory motion کې به داسې نه کېږي چې سر به رواني، خپې به دې ځي باندې. یا به داسې کار کېږي چې مثال په طور باندې د دې باډي به دا باډي چې کومه ده د دې لاس په دې طرف ته موشن کوي، یا به خپې به دلته پرتي. داسې به نه کېږي. ایز ا هول به دا باډي څه کوي، خپل پوزیشن چینج کوي. صحیح شو؟ نو اوس لیکمه چې translatory motion څه ته وایي. نو په translatory motion کې به یو باډي څه کوي، ا باډي will change a body as a whole, a body as a whole. دا whole
totally دی ښه as a whole change its position دا باډي به څه کوي as a whole به خپل پوزیشن چینج کوي داسې به نه کېږي تا ته ما مخکې ویل چې د باډي به نیم سایډ بیا رواني نیم به ولاړي یا به نیم په یو ډایرکشن کې نیم په بل ډایرکشن کې نو داسې به نه وي as a whole به خپل پوزیشن چینج کوي اوس as a whole به خپل پوزیشن چینج کوي که دا په کرو پات کې ځي خو چې کله یو باډي څه as a whole روانه وه او که دا په سټریټ لاین کې روانه وه نو دا به زموږ سره څه ټرانسلیټري موشن خو شرط پکې دا دی شرط به پکې دا چې دا باډي به as a whole روانه وي صحیح ده دا مثال په طور باندې موشن اف د کار شو موشن اف د کار یا چې دی موشن اف د کار شو ورسره موشن د دغه شو د برډ شو فلاینګ برډ چې دی فلاینګ برډ چې دی د دې موشن شو نو داسې خو نه کېږي چې یو ګاډی زموږ سره رواني او دغه ټیرونه په موشن کې یو نوره باډي په ریست کې as a whole دا باډي روانه صحیح ده بیا چې دی زموږ سره دویم چې دی هغه دی روټیټري موشن زموږ سره دویم څه دی روټیټري موشن دا صفا کومه که تاسو نه لیکلی نو ولیکئ د ځان سره دا ډیفینیشن چې a body as a whole به څه کوي change its position خو په څه کې په دا اگزامپل دی ښه په ټرانسلیټري موشن کې به a body څه کوي خپل پوزیشن به as a whole چینج کوي و دا صفا کوم صحیح ده اوس به موږ څه کوو اوس به موږ کوو سیکنډ نمبر چې کوم زموږ سره د موشن ټایپس دی ټایپس اف موشن کې زموږ سره سیکنډ نمبر دی روټیټري موشن څه دی نو روټیټري موشن به څنګه ډیفاین کوم چې په روټیټري موشن کې به یو باډي څه کوي دا به as a whole تاویږي د څه شي نه د فکسډ ایکسس نه د خپل ایکسس نه به دا باډي as a whole تاویږي ګوره خیال کوه چې in rotatory motion a body as a whole rotates from its own axis په روټیټري موشن کې به دا غونډه باډي چې دا به څه کېږي دا به څه کوي دا به د خپل ایکسس نه روټیټ کېږي تاویږي به د خپل ایکسس نه به غیر چاپیره څه کېږي تاویږي او زموږ سره د دې اگزامپل چې دي نو هغه د موشن اف د ویل چې دی ویل پایا چې دا د دې موشن چې دی دا که ته وګورې پایا ده د ګاډي نو دا د دې ایکسس دا دی دا د دې څه دی ایکسس as a whole د دې نه څه کېږي تاویږي دا باډي ټوټلی دا ویل څه کېږي تاویږي بیا چې دی موشن اف د پین دی پین د پنکې چې کوم موشن دی صحیح ده نو پنکه چې کله تا دغه کلي دا لګولي نو داسې خو نه کېږي چې دا مثال په طور باندې یو پنکه ده صحیح ده بس دا یو پنکه ده نو داسې نه کېږي چې دا پنکه چې ده د دې دا یو وزر چې دی دا داسې رواني یا دا په سټیټ اف ریسټ کې دا دوه وزرې تاویږي یا دا دوه وزرې په سټیټ اف ریسټ کې دا یو وزرې تاویږي نه دا پنکه چې دا as a whole څه کوي د خپل ایکسس نه څه کوي روټیشن کوي تاویږي صحیح ده او بیا چې دی تړ نمبر کې په تړ نمبر کې دی زموږ سره اسیلیټري موشن یا وایبریټري موشن نو په اسیلیټري موشن یا وایبریټري موشن کې به څه کېږي یو باډي به څه کوي a body perform to and fro motion to and fro متویل شي او یاد ساته
بیک اینڈ فورث متویل شي بیک اینڈ فورث بیک اینڈ فورث موشن متویل شي صحیح ده یو باډي به څه کوي د خپل مین پوزیشن نه به څه کوي مخکې وروستو حرکت کوي صحیح ده اوس د دې اگزامپل څه دي د دې اگزامپل چې دي زمونږ سره د سمپل پینډولم خو تا نه دی لیدلی خو ځان ټال خو دې لیدلی که نه ټال چې دی کله چې دا تا داسې په بیرې پسې ځوړند کړی دی ټال دې څه کړی دی په بیرې پسې ځوړند کړی دی او دا ټال چې دی دې له ته څه ورکړي ټالۍ وله ورکړي نو دا څه کوي دا تا دې ته راوس دا ټال واپس څه کوي د خپل مین پوزیشن نه څه کوي ټو اینډ فرو موشن کوي ټو اینډ فرو موشن کوي صحیح ده نو وایبریټري موشن کې چې دی دا زمونږ سره یو باډي څه کوي دا زمونږ سره ټو اینډ فرو موشن کوي صحیح ده یا چې دی اگزامپلو کې به زه تاسو ته ولیکم چې ماس اٹیچ ټو ان الاستیک سپرینګ ګورئ د دې اگزامپل څه دي دا اگزامپل دی لکه اگزامپلز دي ها دا ډیش چې کوم ما ورکړه دا اگزامپلز دي په دې اگزامپلز کې به زه ولیکم چې a mass attached to an elastic spring مثال په تور باندې تاسو یو سپرینګ دی هغه الاستیک دی الاستیک مطلب دا چې دا سپرینګ سخت نه دی دا څه دی دا لچکدار دی او تا پسې څه وتړو یو باډي دې پسې وتړله او دا څه کوي دې ته تا زور وکړو نو دا چې کوم موشن کوي دا به څه کوي دې ته ویلی شي اسیلیټري موشن یا وایبریټري موشن یا چې دی د ستار چې دی د ستار دغه چې دي دا مزي چې دي دا چې کله ته دې دا ته په موشن کې راولي نو دا څه کوي دا د خپل مین پوزیشن نه ټو اینډ فرو موشن کوي ښکته بره موشن کوي صحیح ده نو دا زموږ سره ټایپس اف موشن اوس چې دی ستاسو په دې کتاب کې زه یو دغه درته راځم د دې ټرانسلیټري موشن ټایپس ته په دې کې ستاسو په دې بک کې ورکړي دي نو چې دا تاسو ته کلیري چې ټرانسلیټري موشن چې دی تاسو وپېژانته ټرانسلیټري موشن تاسو لاول وپېژانته چې هغه کې زموږ سره یو باډي په خپل پوزیشن چینج کوو ایز ا هول صحیح ده بیا د دې دوه ټایپس دي یو ته ویلی شي rectilinear translatory motion rectilinear translatory motion دا T translatory M motion صحیح ده او بل زموږ سره curvilinear translatory motion curvilinear translatory motion curvilinear translatory motion او تاسو په دې بک کې اوس یو تل نمبر هم لیکلی دی چې هغه ته دا په دې کې کوم تل نمبر زموږ سره څه دی رینډم موشن دا زموږ سره ګوره رینډم موشن چې دی دا زموږ سره هم د ټرانسلیټري موشن څه دی یو قسم دی صحیح ده نو اوس که ته وګورې په دې ریکټیلینیر ټرانسلیټري موشن کې به دا باډي چې ده دا به څه کوي دا به موشن کوي دا باډي به زموږ سره څه کوي موشن کوي خو په څه کې په یو سټریټ لاین کې دا باډي به موشن کوي په څه کې په سټریټ لاین کې مثال په تور باندې یو ګاډی دی هغه په یو سټریټ روډ باندې روان دی نو دا موشن خو زموږ سره ټرانسلیټري موشن دی خو په ټرانسلیټري موشن کې ریکټیلینیر ټرانسلیټري موشن دی ځکه چې دا باډي په یو سټریټ لاین کې څه ده روانه ده بیا زموږ سره کرویلینیر ټرانسلیټري موشن دی نو په کرویلینیر ټرانسلیټري موشن کې به دا باډي څه دی مثال په تور باندې یو کار دی په کرو پات کې به موشن کوي یو کار دی او دا څه کوي دا زموږ سره په یو ګیر کې موشن کوي د مثال په تور باندې یو ګیر دی او په هغه کې څه کوي دا کار روان دی دا کار چې دی دا ګاډی چې دی دا په دې ګیر کې روان دی نو دا خو زموږ سره ټرانسلیټري موشن دی خو په ټرانسلیټري موشن کې د ټرانسلیټري موشن کوم قسم دی د ټرانسلیټري موشن کرویلینیر ټرانسلیټري موشن دا د کرویلینیر ټرانسلیټري موشن دا چې دی دا زموږ سره دا باډي پرفارم کوي په کرو پات کې روانه ده زموږ سره په ګیر کې روانه ده دا چې
curvilinear translatory motion. او بیا چې 3 نمبر دی random motion. نو random motion څه دی؟ random motion کې څه کار کیږي چې مثال په تور باندې د باډي څه کوي دا زموږ سره irregular motion کوي irregular motion کوي irregular motion کوي اوس irregular motion څنګه کوي ګوره مثال په تور باندې تا په یو سلندر دی صحیح ده دا یو سلندر دی په دې کې تا څه اخیستی دی په دې کې تا ګیس اخیستی دی ګیس دا زموږ سره یو سلندر دی کې تا ګیس اخیستی دی دا ګیس مالیکیول چې دی دا رینډملی موشن کوي دا مالیکیول داسې موشن کوي داسې موشن کوي داسې موشن کوي دې سایډ کې موشن کوي دې ته څه وایي رینډم موشن ورته وایي رینډم موشن یا irregular موشن ورته وایي صحیح ده او ستاسو په دې بوک کې اگزامپل راغلی دی فلایټ اف بټرفلای لولکۍ چې دا څنګه موشن کوي یا موشن اف ا ګیس مالیکیول نو د ګیس مالیکیول داسې چې کوم دی رینډملی په دې غون کنټینر کې څه کوي دا موشن کوي صحیح ده نو ان شاء الله په نیکسٹ لیکچر کې به موږ څه کوو object can be at rest and in motion at same time نو په نیکسٹ لیکچر کې موږ دا خبره کوو چې یاره یو باډي چې کنه دا په ریسټ او په موشن کې کېدی شي لکه په یو ټایم باندې دا باډي موږ داسې شو ویلی چې دا په ریسټ کې هم ده په موشن کې هم ده نو دا موږ په نیکسٹ لیکچر کې کوو ځکه که په دې لیکچر کې زه کوم نو دا لیکچر به ډېر زیات لینتي شي نو چې کله لینتي شي به نو بیا به ما ته اپلوډ کول څه شي ډېر زیات ګران شي صحیح ده نو ورسره د معمول مطابق زه به دا خبره بیا وکړم که چېرته تاسو په هر قسم کوېسچن نو په دې کمنټ سیکشن کې تاسو خو اوپنلی کمنټ کې کولی شئ تاسو ته به ښه کوشش به کوو تاسو ته څه میلاو شي انسر میلاو شي تھینک یو سو مچ